زما د مینی بادا دلر غن پختون لیادا د غیرت نڑک هیوادا راشا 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 ما د زان سرا واخلا راشا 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 ما د زان سرا واخلا د تاریخ د منی پلارتا د غیرت د منی مورتا د نیکو د شملې کورتا خپل مټو تخپل زورتا دلته هر کار د غرس شو دلته هر چمدن خروشو یارانی په شفتالو شوی ژوندون دلته د پیسو شو رور ولی تور بور ولی شوان غرایم د پردو شو په جرګو کې درغلی شوا په لخکر کې غمازی شوا په حجرو کې پټ پټونې په جمعات کې دلال شوا په حجرو کې پټ پټونې په جمعات کې دلال شوا دا خو هغه ژوندون شو چې پرون می د بابا هغه کور او کلی نشتا چې زما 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 د مینې بادا د لرغون پختون لیادا د غیرت نڑک هیوادا راشا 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 ما د زان سرا واخلا راشا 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 ما د زان سرا واخلا اے زما د مینې بادا راشا راشا ما مجنون کا راش نن زما قانون کا دا شفت زما ژوندون کا لکلوڑ د خبر سر می لرو برت یو شملکا غیرتنا یو لخ کر کر راش سرا وینا جرگ کا تاسو جاٹ بر خبر کا دا زما پریگ دی خپل ڈول سر نرا واخلی د بل مخ کی گڑا پری دی دا چی تورا دی زما وی او منے دی دلالا وی دا دت ک سیاست دے اس دی رکل پختون خواوی لک مخ د تور سپین دے دا خبر دی صفاوی د حق دی دا حق وی خو زما دی با زما وی ظلم فسر لا لویگی تر نہ جوڑ یو غنچا کا د غنوی دنیا گیتا کولا گانی دے خکار کھا اے زماد منی بادا دلر گن پختن لیادا د غیرت نڑک ہے وادا راشا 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 ماد زان سرا واخلا راشا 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 ماد زان سرا واخلا راش راش ما پختون کا لیلا همشتا سیرا همشتا د وطن د بام پسندو شن خاله پخندا همشتا لار گنا د پختوشتا پکی رنگ د وینی همشتا لان سو کی د نکانو هاغ ننگ د منی همشتا ابا سین چرے چرے شو غرزنگو نائے لاشت دے ملکن سورے سورے شو خو پسر کی لڑ تیاشت دے بیرامان بہم پیداوی خوی ملو خوشا لاشت قافل کی بچل ولوی خو جرس دغگی دوشتا خڑو پڑو تھڑو لاندے سرب سری دا لمبو د غر سود او سودا شوا خلا تلا دا پختوشتا
ای زماد منی بادا دلرگون پختون لیادا دغیرت نڑکھے وادا راشا و راشا راش ماد زان سرا واخلا راشا و راشا راش ماد زان سرا واخلا ایرمان